السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم پوښتنه کړې ده چې پلار مو وفات سو، الله دې غر که رحمت وګرځي، الله دې زموږ د پلارو سره جنت فردوس ور نصیب کړي. نو محترم وایي چې په کابل کې مثلا په افغانستان کې په دوبۍ کې په ډېرو ځایو کې غریبانو ختمونه ورپسې وکول، نو ده په میسج کې 2-3 ځایه رایاد کړي دي چې یو ځای ختم و په دې کې چې ورځې پخېږي د الله جل جلاله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک نوم او د عمر رضی الله عنه نوم پیدا سو. په دوبۍ کې چې ختم پسې کېدی هلته په دې ټرماټرو کې د الله او د الله د رسول نومان پیدا سو، او په کابل کې چې مو ختم کوم دغه رنګه په دا دیګو کې د الله او د الله د رسول نومان پیدا سو. محترمه دا ټول د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم معجزه ده، ځکه عمر بن خطاب رضی الله عنه مبارک یو وخت کعب رضی الله عنه ته وویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم فضایل راته بیان کړه چې مخکې تر پیدایښت د کوم صفتونه وه. هغه ورته نعم یا امیر المؤمنین. کعب رضی الله عنه مبارک ورته وایي، کعب رضی الله عنه مبارک وایي ما لیدلی دي چې ابراهیم خلیل الله ابراهیم علیه السلام یو ډبره پیدا کړله، پر دې ډبره باندې 4 لیک لیکل سوي وي. په اوله لیک کې دا لیکل سوي وه انا الله لا اله الا انا فاعبدوني، زه یو رب یم زما عبادت وکړئ. په بله په دا ډبره کې په 2مه لیک باندې لیکل سوي وه اني انا الله لا اله الا انا محمد رسولي، لایق د عبادت یوازې زه یم او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما رسول دی. طوبى لمن آمن به وتبعه، خوشحالي د هغه چا لره چې پر دی ایمان راوړي او د ده متابعت یې وکړي. او 3مه لیک کې دا لیکلي وو چې زه رب یم، هر هغه چا په ما باندې اعتصام وکړي نجات پیدا کړي، پر ما یې توکل وکړي او پر ما په قرآن یې لاس ونیول. او په 4مه لیک کې لیکلي وو چې زه الله یم، حرم او کعبه زما کور دي، من دخل بیتي آمن عذاب، که څوک زما کور ته ننوتی زما له عذابه څخه په امان دی. او دغه رنګه جلال الدین السیوطي رحمت الله علیه په خصائص الکبرا جلد اول صفحه 1 دې ته پوره وضاحت ورکړی دی. دا په اصل کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک معجزه ده چې سوونه کلونه بعد د رسول الله نوم هغه ښکاره کېږي په داسې شیانو کې چې د انسان فکر او عقل ورته حیران پاتې دي. او دغه ستا پلار تاسو د ده اعمال تعقیب کړئ چې ده په ژوند کې کوم عمل ډېر درلودی. لازم به د ده سره د رسول الله مینه وه، لازم به د درود ډېر وایه، محب به و د رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دا د ده یو سعادت دی، که ډېر ظلم و د علماو حالات لیدلی دي چې له مرګه بعد په تندي کې د محمد صلی الله علیه وسلم نوم پیدا سي. دا مینه دومره سي چې ټول بدن مینه وګرځېږي. الله ته خو زموږ غوښې او هډوکي ټول مینه د رسول الله وګرځوه. نو دا یو سعادت دی ستا د پلار. دا موږ ته تنبیه او آګاهي راکوي چې موږ باید د الله جل جلاله په طاعت او په عبادت کې واوسېږو او د رسول الله په محبت کې ژوند تیر کړو. او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک معجزه ده چې 1400 کاله بعد هم د ده نوم هم نه دی ورک، د ده محبت هم نه دی ورک، سینې د انسانانو د ده په مینه باندې ښایسته دي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.